بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګل کوتون کو زم تانیا خان یو زل بیا تاسو په درغه خدمت په دی لازم چې تاسو په ټولو جوړ خوشاله د نیوی سهار د نیوی خبرونه سره دا ټیم په ما سره موجود است. زما هغه ورونه چې لیر لیر ملکو کې مسافران دي او محافظان ورونه تاسو ما له خوا او زما ټول ټیم له خوا دي د مینې او د اخلاص ډک سلامونه قبول کی ګران منوالو. زموږ د ټلیفون شماره ده 900 د دې شتیا پر دا شماره تاسو مشته ټلیفون کال کولای شئ. ډېر زیات خبرې زموږ سره شریوای. زما نن یو ډېر انټرسټینګ ټاپک دی اور ډېر اسانه هم دی. تاسو ټلیفون کالم کوئ سی خالي اوریدای لم سی ول ډېر خلک ډېر خوندي ډېر ورونه چي دی دا ټیم په پکنیکس باندې تللی دي. زنه د کوټ سم بهر دی, زنه اسلام آباد کې ګرځي, زنه کراچي کې ګرځي, زنه داران کاغان کې ګرځي, زنه زیارت کې ګرځي. ځکه چې ټلیفون کالر چي دی ډېر لږ دي, ګرد مصروفه دي, څوک تفریح ته تلل دي اور څوک تازه تازه اختر تیر سوی دی, سکولونه خلاص سوی دی, ماشومان سکولو ته روان دي, ټیچران سکولو ته روان دي, کم ورکنګز لیډیز دي یا کم میلز دي, ظاهر دی د دې دفتران خلاص وي نو خامخا دی بځي. نو ځکه چې دی زوم نن به شاید ټلیفون کالز ډیر کم راسي. یو کوچنی شهر اشعار مې تاسو ته راوړی دی, مت دیکھ کے وہ گنہگار ہے کتنا, مت دیکھ کے وہ گنہگار ہے کتنا, یہ دیکھ کے تیرے ساتھ وفادار ہے کتنا. نو یقینا ستاسو به زما په ټاپک باندې سر خلاص شوی چې زما د ټاپک نن مقصد دی وفا, چې په انسان کې څومره وفا ده. یو انسان د بل انسان سره څومره وفا کوي, سور وفا څومره زیاته ضروری ده. وای ځکه چې وای ودا چې دی وفا چې دی د هر چا کار نه دی, دا په نسلو کې, دا په وینو کې. څوک چې اصلي وای اصل خطا نه کوي, کم اصل وفا نه کوي. نو دا همیشه یا ساتي چې کم اصل کې ګسر ه وفا نه وي, لیکن اصل سل کاله هم بعد هم ستا وفادار ضرور هي. دوست هغه دی چې په بد وخت کې تاسو ته کار درکړي, دوست هغه دی چې په محفل کې ستا صفت وکړي اور په یوازینۍ کې تا ته آینه در ښکاره کړي, تا ته در ښکاره کړي چې په تا کې کمی کمی بدیانې, کمی کمی خامیانې اور کمی کمی کمیانې موجود دي. نو زه ګلو کتونکو زه همیشه تاسو ته دا وایم چې هغه بالکل دوست نه دی چې په محفل کې ستاسو بې عزتي کوي, تاسو تذلیل کوي, یا پر تا باندې خاندي, یا پر تا باندې ملنډه وي, یا ستا راز چې دی فاش وي. دوست هغه دی چې ستا پر هر حیب باندې چې دی پرده واچوي. نو ګلو کتونکو وفا هم د دوستۍ یو مین جز دی. وفا ډېره زیاته ضروري ده. په کم انسانانو کې چې زوم وفا نه وي هغې سره زوم سلام دعا بلا هم بیکار ای چې تخپل وخت ضایع کوي, ویسټ آف ټایم په دا رقم انسانان باندې. لیکن وفا ضروری نه ده چې دوه مینه کوي نو هغه به کوي. وفا د مور سره ډیره زیاته ضروری ده, وفا د پلار سره زیاته ضروری ده, د خوندو سره وفا کوونږ, د ورونو سره وفا کوونږ, خاص طور په خپل د کوروالا سره ډیر زیات وفا ضروری ده. په دوستۍ کې, په کولیګس کې, په آفس کم کولیګ چې دی هغه دی باید یو بل وفا و یو بل سره وفا وکړي. هغه وفا صرف دا نه دی چې مینه به وي نو وفا به وي, دا هم وفا ده چې یو کس تا سره په محفل کې موجوده نه وي نو ته صفت وکړي, یو کس تا سره پر هغه ځای منچ باندې موجوده نه وي لیکن د هغه هلته یو مسله هي, یو کرایسیس وي, نو ته د هغې هیلپ وکړې بغیر احسان چې تاونګ بغیر هغې ته ویل. نو دا هم یو وفا ده چې د یو چا مرسته کوي چې هغه نه وي پشا, د هغه صفت کوونګ هم یو وفا ده, د هغه یو ښېګړه چې دی بیانوه هنګ هم یو وفا ده. نو ګلو کتونکو وفا ډیر زیات اقسام دي. ضروری نه دی چې یو چاته به زه خامخا خپله مینه ورکوم, ځان به ورکوم نو به هغه وفا وي. نه, د چا صفت کوونګ, د چا شاته کومک کوونګ, دا هم وفا ده. او د هغه انسان سره وفاداره اوسېدنګ. کله نه کله دا رقم په ژوند کې مسلم مسایل راسي چې یو جګړې, یو خوابدی آی, نو چې نسلي دوستي چې هر څونه ستاسو خوابدي نه چې اصلي نسلي هغه هیڅکله هم ستا بدي نه غواړي, پشه هم دی ستا سره ولاړي, بې شکه دی ستاسو خوابدي, لیکن دی تا ته کډای نه کیندي, دی ستا غیبت نه کوي اور دی ستا مخالف نه درېږي. دا همیشه تاسو د ځان سره ریلایز کوي. داسې دوستان ستا چې شاید یوه میاشته به هم ستا سره ولاړه لانس نه یې کړې, لیکن هغه به ستا سره ته به تاسو به دونه پر ګران یاست چې هغه پشه به هم ستاسو صفت کوي. اور دوست هغه دی چې تا ته کډای نه کیندي, هغه دوست نه دی چې لس کاله ستا سره په دوستۍ کې وي, ستا د کور نمک خوري, ستا د غوړې دوست ډوډۍ چې دی دوست دی, لیکن کم ټایم چې ده ته موقع ملاو سي ستا د مخالف دشمنان سه دی یو ځای سي یو دم ستا خلاف سي. هغې کې بیا دوستي نه ده, هغه یو منافقت دی اور مطلب پرستی ده. اور دوستي چې دی د سودابازي نوم نه دی, دا نه دی کې ګیو اینډ ټیک, دا شی مه پکېږدئ.
کته یو چا سره ی د زړه د اخلاص تاسو دوستی وسره کړی دی تاسو مینه وسره لري نو دا ما کوي چې فیډبیک به خامخه ما ترازی لیکن تاسو کوشش کوئ خپل د خوا چې سونه اوس نه سلوک کوي سي سومره د غمرسته کوي سونه د غ پښه ورته ورتلای سي ورسي د بدل مغواړي که بدله تاسو غواړي نو د دې دا مطلب دی چې دا یو سودا بازی دا زه اکثر د خبره کوم چې خپل راز چې دی خپل نازولي دوست مو ورکو چې بيخي تاسو بيخي بالکل زیات نږدې وي خپل راز مو ورکو ویل رحمان بابا وای وستا یار هم یو یار لري یعنی ستا رازدار هم یو رازدار لري نو کوشش کوي خپل خبري خپل در ځانه پوری چې محدود ساتي ځینې خلک د خلکو ډېرې بدیانې کوي چې دا دومره ګناهګار دی یا دا دا دی یا دا دی نو دا غور د بنده او د الله معامله ده په هغې باندې یو اشعار ما راوړي دي لیکلي مې دي مت پوچھ ہم سے بندگی کا عالم اے ابلیس مت پوچھ ہم سے بندگی کا عالم اے ابلیس غافل ہے مگر ٹھوکر لگے تو سجدہ خدا کو ہی کرتے ہیں نو گل گتوں کو یو شائستہ ہوندی ٹیلیفون کالر پر لائن موجود دی رازا گور سو کر دکم زین دی السلام علیکم پی ٹی وی بولن اور اسلام باجی کار تے خان خان وقت پاد دے الحمدلله ګران قدر مند ورور استاد شستا نو سادي تاسو ته کوم ځای نه یست مهربا ما دي غلام مستر ورور کوټه ته خبر کوم اجي غلام صاحب د ټوله مخه تیر سوي اختر دی مبارک سه خیر مبارک خیر مبارک باجی کوش سی مور ټولې سره خل اختر مبارک خیر مبارک سلام کیس باندې ٹھیک دی اجي صاحب د وفا په باره کې څه ویل غواړي وفات باجی هم شاید پرب وفات دې دوکه نه کوي بدګباني نه کوي هغه ټول زیات کمار زموږ دې پښتو کمزور دی تاسو خبر کوم الله دې تاسو ته ژوند درکړي دا هم ستاسو وفا ده زموږ د چینل څخه یو جهان منه نه یو جهان منه ټول ما مضبوط کوي بول چې ریبت کا چار مکتب ہے دوست والا تو کم ورتا ہے انسان دا شے دی بے شک تو دوست کی تھا تو کا دا شے شنا دے اور ساڈے دیر میرا بانی مصطفی رنا دیپال یا بول لالا وئی دالا یا دانا پیش کا بعد دے دیر میرا بانی یو جهان مننه دستا سمینه د یو جهان مننه جی ګورو کته موږ می جوړه شسته ورور د سریاب روډ سره جی غلام رسول ټلیفون کړو اور د ډیر ساينه وکړه د خبرونه اور د دامو ویل چې وفات چې د ډیر زیاته ضرورت یو بل ته باید دوکا ورنه کو کا هر هر رشتې کده مور پلا رشتې کده خورورو رشتې کده مینه او د میړه رشتې کده بچانو رشتې نو کوشش کوي چې وفادار ځان ساتي په دې باندې رشار هم جوړ سیږي لیکن زه خوایم چې انسان په ګرده دنیا کې د سرو غالي نسی اچوي اصلاح خپل در ځان شروع کړه یو وای ډبر چې پر کوم ځای پرته نه درنه نو دا چې یو خواته تک یا بل خواته تک یا کته یو خواته د یو چا پر سړی به د بل چا پر سړی سي زوم دا به وفا نه څوک چې د ګردو غي نه هغه د هیڅ نه هر انسان چې دی د ګردو غنس کېدی کده یو خواته هینو د بلې پاټۍ غنس کېدی د بل خواته د دې خواته نس کېدی لیکن هغه انسان چې دا هغه غمی کستا غمی کزما غمی کې د بل غمی هغه د اچ نه دی نو کوشش کوي چې خپل په ژوند کې وفا ضرور راولي ولی وفا چې د نسل ستاسو د نسل پیچان در کوي وای اصل خطا نه کوي کم اصل وفا نه کوي نو کوشش کوي په هر رشته کې وفا لازمي شه دی یو بل ته دوکه مور کوي دا درواغ چې دی د زمي ډیره مینناکه ډیره نږدې رشته چې دا ډیره زیاته کمزورې کې موږ به یو شي خبر یو اور مشته بره معلوم هي لیکن بلکې چې مخه مخته ست دروي غوي یا تاسو ته اسره در کوي یا تاسو خطاباسي نو هغه انسان نن سبا چې دی ماشاءالله هر انسان چې دی باشعور دی هر انسان چې دی عقل لري هر انسان چې دی هوښیار دی نو کوي چا د ته دوکه ورکه هغه په خبرې چې د ماته دوکه راکې لیکن هغه په هغه ټیم دونه ساسره مخلص ای چې هغه دوکې ته هم تیاری نو دارنګه مخلص انسانان خپل د زندګۍ سم باسه خپل د ژوند سم باسه خوشحالي چې د ځانو ته خپل پیدا کی خوشحالی پر پیسو نه ملاوی چې تاسو بازار لولار سي خوشحالی به پر پیسو دغه کی نه یو بل سره مخلص رشتہ کې دی نیت صفا کې دی نو چې کستا نیت صفا هي نو ستا منزل به اسانه یو ټلیفون کالر پر لائن باندې موجود دی راځي ګور څوک ور د کم ځای نه دی السلام علیکم پی ٹی وی بولان وعلیکم
الله وبركاته والآن. وعليكم السلام ګران قدرمند ورور استا شایسته نوم سدی تاسو ته کوم ځای نه یاست؟ پیر محمد یاسین. پیر محمد ورور تاسو ته خبرونه کې ښه راغلاست وایم. د نن د خبرونه په حواله تاسو ویل غواړي باجی ګلې هر کله نه دا تاسو پر خیر سره وړي نه هند کې تاسو ته طرفه ما ته واز ګران قدرمند ورور استاول ډیر زیات کاټیږي تاسو خپل ځای بدل کړئ. زه خو په تصویري ډول لري نه روخو دا دغه د کوم مثال ده. اواز تاسو غوړ ډیر کاټی سیګنل شاید پرابلم دی. خپل ک پر کوم ځای تاسو ولاړی ستا غځای چینج کړئ. جی ګورو کته جی جی ورور تاسو وژغی شئ. هلو اور تر جی ها ها اوس کلیئر ده بالکل کلیئر ده تاسو تاسو خطا دا وپا بارک راوړ دې ډیر خستا تاسو ته خلاول دې دوا سلام علیکم دې عبد المنان بای تاسو ټول دې سره صاحبان ته برابر پښتانه ورو دې چې څنګه مسافر ته ریګولر کالاران ته دوا سلامونه تاسو خو بغیر وپا نه خو دې دا دین دې نه دې وپا خو دې نه کنه وپا خو دې نه راوتې او نه وپاداری خو ته پتا کنه نو بس اغه کارونه یعنی هغه ژوندګی نشي تیرېدل دا کارونه یو بل له وفا مینه ورکول په کار دي او یو بل اعتماد ترلاسه په کار دي چې یو بل موږ اعتماد وکړو بیا موږ به کامیابی ترلاسه کړو کنه او وفا خو داسې یو شی دی لاول خو ته دې د مل سره وفا ساتل په کار دي چې موږ د یو مل سره وفادار شنو نو ان شاء الله ته په مل کې پاتې شنو نه جنجالي نه په پتو نه کدي یعنی هر یو شی په موږ په مل کې ډیر شي او زموږ مل خلا په داسې ان ته ملک راکړی دي چې موږ ما آتی سم مدنیت په دستور خو لیکن لا بد پرخه موږ دې ومن څه ته وفا نه کوو کله موږ دې مل سره وفا پیدا کړو ان شاء الله چې زموږ د ټول زندګي به چې دې خرش کنه او د یار د سره وفا ساتل په کار دي یار د سره د کوم د په کار کنه نو ته په دوکې مې ډیر لاندې کنه وفا چې ته وفا مې ډیر وکړې نو وفا دا دي چې نو دا بس صدا همیشه اوسېږي کنه او دغه دغه ته ته نو هغه زندگی خپل دوه طرف ته ځکه نو موږ په پاتې کې یو بل سره وفاق کو یو بل خیال پاتو او سخت هم کې یو بل پکار راسو او د مل سره موږ کو ان شاء الله ته موږ په کامیابی تر لاسه کوم ان شاء الله دغه او تاسو ته علاقې ده موږ سره یعنی ضلع مرنه نه ستنه تقریبا یو شپاره سفر او تم تر اغلی زمي دې کې ما سره دې نو بس یو ډېر ستیر په لاس کې دی په پالان طرف ته پسول باندې ناران تا غان تا او دا چې ګلګیت یا ترال تا او کښ مریتا دا د پینسینو ته په کار باندې لاله وڅ ان شاء الله کې دي چې په اسلام آباد کې کنه نو د رنګین ترين دا یا سرپرست دا د طرف نن دوا سلامونه قبول کړ. وعليكم السلام یو جهان منه. السلام علیکم یو جهان جی بالکل یو جهان منه جی ګل کو تاسو موږ ډېر شسته خبره وکړه چې وفا ډېر ضروری ده لیکن وفا سره سره باور او اعتماد پر یو بل باندې ډېر زیات ضروری دي. که زه پر چا باندې باور نه لرم یا اعتماد نه کوم خپل ژوند پر چا شک کې تیروم نو هغه ژوند ډېر زیات بربادي خواته سي. نو کوشش کوئ پر یو بل باندې باور کوئ پر یو بل باندې اعتماد کوئ. دا شک نه دی شک شک چې دی د انسان ژوند چې دی تباه کې د شک په بنیاد کې ډېر کورونه چې دی تباه سوي دي ډېر کورونه وړاندې سوي دي. نو ریسنټلی یو واقع هم سوي کې ده تاسو به مغه لیدلی وي یو نارینه ورور چې دی راولر سوی د خپل یو څلور کاله بچی یې لاله کړې ده اور هغه په ډیره به درد یې لاله کړې ده. نظام یې دا دی چې ما خپل په خزي باندې بروسنه ولا نو هغه جلی پکس تاسو وګورئ سوشل میډیا باندې اپلوډ ده بالکل د پلار زیرو کاپی ده لیکن دا چې د شک مش خپل دماغ ته خپل په دماغ کې ځای ورکي یو شیطانی فتنه ده په دماغ کې ځای ورکي. نو کوشش کوي یو په بل باندې شک ما کوي زمیش د ګنا حساب چې دی زمیش لوی پروردگار کوي زمیش د شیګړی یا د بد عمل غا چې دی هغه اختیار د خدای سره دی زمیش د ژوند اختیار د خدای سره دی. نو د خدای په کارو کې کار ملري خدای چې یو رو جوړ کړی ده د دنیا ته راستول د نړۍ ته نو میجو ته سک نه لرو چې پر هغه باندې دومره ظلم یا ستم وکړو. ګلو کتونکو یو شسته غوندې سندره تیار ده د وفادار دوستانو لپاره نه کې نن سبا وفا چیرې ده پر وفا پسې ګرځو خو ستړي شو راځئ چې کوشش وکړو.
څنګه یو ځل بیا تاسو خبر ورکړم چې راغلاسم یقینا ډېر ښه سندرن تاسو مونږ فرند پر اخستی هی وای دیکا جو تیر کا کے کمینگا کی طرف دیکا جو تیر کا کے کمینگا کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی نو ګلو کتن کو ډېر داسې دوستان هم وی چې اول تیر تدی د خوای نو کوشش کوي په هغه دوستانو کې ځان ما شماروي چې تاسو د لاس استا دوست په تکلیف کې وی نو ډېر داسې دوستان هم وی چې د غلط فهمي د لاسه چې د یو بل سره ډېر زیات لیرې سي او خوابت دي سي او درېم کس ته موقعه مه ورکوئ چې ستاسو پر مابینځ کې ځان ځای کړي دوستي کوونګ اسانه دی لیکن نباونګ چې دی ډېر زیات سخته دی په دې کې برداشت صبر تحمل او اعتماد او بروسه به پر یو بل باندې ساتئ نو ځکه ستاسو دا دوستي چې دی پر مخ تلی سي تاسو کوشش وکړئ چې خپل دوست دومره خوشحاله وساته چې هغه ته موقع نه سي میلاو چې ستا سره پر اختلافات باندې راسي بیا هم کله کله داسې انسانان هم وي چې ځان پر وخریم بیا هم هغه انسان ته چې دی وایي تاوان رسوي وایي د کم چې لړم دی وایي د هغه فطرت چې دی خامخا ډنګ واږ دی یو کیشو روانو په اوبو کې
نو لړم ورته ویلې ما د دریا د دا اړخ څه درهغه اړخه پورې بوزو کښه ورته ویل راسه زما په ملا کښېنه. نو دی پر اوبو کې روان و. نو کښه د لړم یوه ډنګ ورته وویلې زما خل ټلیفون کال موجود دی، انشاءالله د لړم ور د کښه کیسه به دوباره انشاءالله تاسو سره شیروم. السلام علیکم پی ټی وی بولان. الحمد لله ګران قدر منده وروره ستاسو شایسته نوم سادي، تاسو د کوم ځای نه یاست؟ ډېره مهرباني پی ټی وی بولان ټوله شکریا ادا کوم. کلیم اغا په کراچۍ تاسو د پی ټی وی بولان ډېره شکریا ادا کوم. یو جهان مننه کلیم اغا په خبرونه کې شراغ لاس درته وایم. نن د خبرونې پاک لبن سویل غواړي چې وفا څومره زیاته ضروري ده. ډېره مهرباني ډېر ښه سوال دې وکړ. بس موږ دا وایي اوس موږ زړه چا ته ورنږدې کور چا ته خبره و هغه خبره نه وي چې لس کوره بیا خبرې ولې سره بالکل د زړه حال باید می چاته ونه وایي. د زړه حال باید می چاته ونه وایو. نن سبا دوست نسته بالکل عمولی صاحب راغه دا ټول کڅی بغیر تاسو ورکی دا لکه غلاوې کوي. دا د خاص کوم د خانان د زنم د بازار مو پچې کوه د دې مزلمه ول دي خپل ځان کوي تا چې سر کړی جلت نور بازار پچې کړی دا مکوي او بل دا دی دا منشیا د خاص د منشیا کم چې په علاقې اکارا دې سال الفان پاکه دې په غلاو دا منشیا دی ما دا وزیرالاک دا خاص دی کوم د مشران چې د علاقې سرداران خانان ته دا د خدای د روز دا بند دی دا ګرده علاقه تبا کړې د خور پسې بازار راوخه کوټه راواخه چمون راواخه حتی زموږ کربلا راواخه په کربلا وکین ما دا خوار دي د ټولو مشرانو سره یو جهان مننه یو جهان مننه جی ګورو کتونکو زموږ ډېر ښایسته ورور دی کلیم الله ورور ډېر ښایسته خبرې کوي ډېر ښایسته پیغام یې ورکوي چې د منشیات روکتام ډېر زیات ضروري دی. یقینا د خلکو کورونه تباه سول د خلکو ژوندونه تباه سولې. دا زموږ شور همیشه په دا خبره باندې اواز اوچتوي اواز پورته کوي. الله دې وکړي چې دا زموږ کم ورونه دي کم خلک چې دا خپرونه ویني د خپرونې په ترو د په د ده کم ږغ چې دی د ده کم پیغام دی چې د راپورته کړی دی پر دې باندې عمل وکړي د منشیات روکتام وکړي کوشش وکړي چې خپل د ځان سره وفا ول وکړي. که زه منشیات کوم نو زه خپل د ځان سره وفادار نه یم دا هم د وفا یو قسم دی. که زه پنځه وخته لمونځ کوم نو زه خپل د الله پاک سره وفادار یم. که زه زکات ورکوم که زه روزی نیسم که زه د یو مسلمان پر شه ورځم که زه د انسانیت خدمت کوم دا هم په وفا کې راځي. نو وفا ډیره زیاته ضروري ده. اول د ځانه څه شروع کړه. که زه واقعي وفادار یم نو اول به زه خپل خدای ضرور یادوم. که زه واقعي وفادار یم زه به د انسانیت خدمت کوم. که زه واقعي وفادار یم نو زه به خپل د مور و پلار خامخا خدمت کوم. خپل مور و پلار به که ژوندي دی نو خدمت به کوم. که په دا دنیا فانی کې نسته نو خامخا په دې صفاتیا کوم خیراتونه به کوم یو نفلونه به کوم. نو وفا ډیره ضروري ده د هرې رشتې لپاره چای هغه د مور و پلار وي چای په کور کې چای د دوستانو غوي چای د آفیس کولیګس غوي وفا ډیره زیاته ضروري ده. هغه انسان چې د ګور دوغی هغه د یو چانی او انسان چې دی دواړه اړخ ته دغه نسي کوي که ستا د دښمن سره هم د ده لاس دي او ستا سره هم د ده لاس دي نو دا کمه درجه ده د دوستۍ غه په دې باندې خو زما سره نه خلاصیږي. که ستاسو سره خلاصیږي نو تاسو به د دې جواب ماته لازمي راکوي چې یو که یو دوست دی د یو چا هغه هغه ستا هم دوست دی لیکن کم چې ستا دښمن دی دی د هغه هم دوست دی. نو په داشي باندې تاسو زما سره خلاص کړئ په دې باندې زما سره نه خلاصیږي. دا سره کوم دوستي ده چې دا سره کوم وفا ده. نو وفا خو هغه ته وایي چې یو پلار خپل د بچیانو سره یې وکړي پیدا کول
ټلیفون کال موجود ده، ان شاء الله ټلیفون کال ته وزو بیا خپل خبرونه جاری ساتو. السلام علیکم، پی ټی وی بولان. الحمدلله ګرانه قدر مند ورور، تاسو ته خبرونه کې شراغ لاس وایم. ستاسو شایسته نوم څه دی؟ تاسو د کوم ځای نه یاست؟ غفار ورور، خبرونه کې یو ځل بیا تاسو ته شراغ لاس وایم. د وفا پاک لبن تاسو څه ویل غواړي؟ ستا سره چا وفا کړی ده یا تا د چا سره وفا کړې ده؟ اوس هغه خلک ختم شو چې پخوا وفادار نن سبا خلکو وفا سره ویر سیږي دا ولې ګرانې ده د کور دومره بوج پر باندې پروت دی هغه ستا خبره چې پیسه دار چې دی خامخا دی وفادار هم ګڼل کېږي دی هر شی ګڼل کېږي اور دا ټي وي اواز دې بند کړه زما ژغ بېرته ما ته را روان دی ما بالکل ډېر ښایسته پیغام. یقینا نن سبا موبایل زیات استعمالوو. یو جهان مننه تاسو ټلیفون کال وکړئ او ډېر ښایسته پیغام مې راکړئ. یو جهان مننه. جی ګورو کتونکو، زموږ جوړ ډېر ښایسته خبره وکړه چې نن سبا موږ هر شی ویر کړی دی. یو فیسبوک زموږ په لاس کې او زموږ نوی نسل د تباهۍ خواته روان دی. باید موږ خپل په کور کې وفادار ځان وساتو او د یو بل سره وفا وکړو. د موبایل سره زیاته وفا مه کوئ، کنې ستې د کوم چې پرسنل ژوند دی هغه به ډېر زیات متاثره سي. یو ښایسته غوندې سندره تیار ده، راځئ چې غوږ سترګو سو. پسندگی کی مل گیا دمنی اور دے خلق وائی دیوان او شراب خور دے تصور د دل بر ونم یوازی زکزڑ می د تمام جہان تور دے پچی ما پا میں خانا وننا سہا دیار حسن مطلب مطلب منور دے عاشقی سڑے مین کی گلستانا دا فرہاد نازک پاتی کلے کو اس پا زمیر گرزم زہیر ستر کی پنم اس پا زمیر گرزم زہیر ستر کی پنم اکڑا کرم دور میں کغم تر صوبہ کوی ظلم و ستم دل دارت تر صوبہ کوی ظلم و ستم Thank you.
بني آدم ندي درد دل مي ملشو الله هر ساحت لام رم بسيه درد دل مي ملشو الله هر ساحت لام رم بسيه اس بزمير گرزم زهير ستر کی پنم اس بزمير گرزم زهير ستر کی پنم اکڑا کرم درم کغم اکڑا کرم درم کغم تر سوبا کوی ظلم و ستم او دل دارت تر سوبا کوی ظلم و ستم اخلاص وی جام د عشق قربانی گی بہر دم پنام د عشق نادان نادان می پکمت کل پوئی گی او خیارانو سر نشت دام د عشق وا مغست شکول د دې هر ځای زکالنګر شوما اے دل نادان استاد لا سکورو کر شوما السلام علیکم د محفل یارانو زم پسیه السلام علیکم د محفل یارانو زم پسیه اس بزمیر گرزم زهیر سر کی پنم اکڑا کرم درم کغم اکڑا کرم درم کغم تر سوبا کوی ظلم و ستم او دل دارت تر سوبا کوی ظلم و ستم جی ګور کوم که زل بیا تاسو خبرونه شرح خلاصوم یکی لنډه شست سندل تاسو هم خوند پر خسته وی نو زما خبرونه روانه د دوستی په اکل باندې د وفا په اکل باندې چې وفا سمره ضروری د زمې جو سیله پاره ما یو کیسه کوله د لړم او د کښوغه چې کښو په دریا کې روانو نو لړمې د دریا د دا هړه خسر اغه اړه خپوري به وي نو لړم چې دی دته به ډنګ ورکې نو کښو ورته ویل ورو رزه هوتا د اوبو سه بچام چې ته په اوبو کې ډوب نسې ما خپل په ملا ته کښېنولې زه د دریا دا کنارې صدر هغه کنارې پورته بیا یم نو لړم ورته وویل دا زما فطرت دی یو وار دا چمده وکړئ بیا دی لږ مخته ولاړې بیا لړم ډنګ ورکوئ درېیم پلا چې د ډنګ ورکوي نو کښو هم په اوبو کې ډوب کوي وله پر اوبو کې ځان دغه کوي نو چې لړم ورته وویل تا ول دا چم وکړئ وایي نو دا په اوبو کې چې دی لمبې دنګ زما بیا فطرت دی نو کله کله دا رقم انسانان هم وي چې لړم په شانت وي هر څونه شه ورسره وکړې هر څونه مرسته ورسره وکړې دی خامخا تا ته تاوان در رسوي نو که چاته ښه نرس ورسوئ باید موږ هغې ته تاوان نه ورسوو د بدو دوستانو د محفل سه تنهایي هزار ګونه بهتره ده دا رقم دوستان چې ستا ازاد ته ستا ماشومان ته ستا کور ته ستا پرسنل لایف ته ستا پروفیشنل لایف ته تاوان رسوي نو د هغوی سه تنهایي بهتر ده کناره کشي وکړئ دارنګه دوستانو ته مشه ورته وایئ ما بد ورته وایئ نه په کار لرئ خپل ځان تنها کوي یوازې ژوند ډېر ښه دی او په تنهایی کې چې انسان ناست دی د انسان خپل کم دغه چې نه ضمیر وي هغه کم انسان ډېر زیات سپورټوي څه لپاره سپورټوي نوي نوي آیډیاز درته ورځي سکل دی دغه کوی سي ایجوکیشن خواته تلی سي دینی تعلیم خواته تلی سي خپل لمونځ برابروی سي بجای چې زه خپل ټایم په دا رقم دوستان ضایع کړم چې هغه زما د ناکامۍ سبب وي هغه زما په کور کې د جګړو سبب وي که زما میړه یا زما دغه نه غواړي چې کومه دوست زما هغه کور ته راسي نو تاسو باید جواب ورکړئ ولې هغه دا رقم دوستان وي چې ستاسو په کورو کې اور لګوي یا خپل کور والا ته زیات اهمیت ورکوي خپل کور والا سره زیاته وفا وکړئ ولې په بد وخت کې دغه کور والا موږ ته په کار راځي وایي لاس چې مات سي خپلې غاړې ته لویږي په بد وخت کې ډېر داسې دوستان دي وایي بد وخت ډېر ښه دی په دا بد وخت کې چې دی ډېر داسې انسانان معلومه سي
چې هغه ستا ته ساعت درکوي که نه درکوي. دوست مطلب څه دی؟ دوست هغه دی چې په بد وخت کې تا ته ساعت درکړي، تا سره کومک وکړي. لیکن فالتو خلک په بد وخت کې ستاسو لیرې سي. دا بد وخت هم ډېر ښه دی، د الله پاک شکر ادا کوم چې بد وخت خدای پاک پر موږ باندې ایښی دی. یو بادشاه ته ویل، بادشاه راولاړ سو، وزیر ته ویلې، خپل ګوتمۍ یې ورکړه. نګین په دې باندې داسې شی ولیکه که زه په خوشحالۍ کې ووایم نو زما طبیعت سم وي، او که زه په ټینشن کې په پریشانۍ کې ووایم نو زما طبیعت به سم وي، مطلب پر ما به هغه شی نه بوجېږي. نو وزیر پر ولیکلې دا وخت به هم تیر سي. هر رقم وخت تیریږي، که ښه وخت وي هغه هم تیرېدل لري، که بد وخت وي هغه هم تیرېدل لري. لیکن په هغې کې د بدو دوستانو ډېر زیات پېچان اوسي، د مطلبي دوستانو، د منافق دوستانو، هغه دوستان چې صرف ستا د غوړې ډوډۍ دوستان یې، ستاسو د فایده حاصل لپاره خالي نه سي. ډېر داسې دوستان وي چې پر تا کې فایده ویني نو دوی ستا سره دوستان. لیکن ډېر داسې مخلص هم دوستان وي چې دونه خاکسار وي، که ته په خاورو ناست یې دی راځي ستا سره ستا په خاورو باندې کښېني، که ته په ټپرۍ ناست یې، که په چټایي ناست یې، که ستا حالات ښه وي، که ستا حالات بد وي، دی ستا سره ساتھ درکوي، دی هېڅکله هم ستا خلاف نه درېږي. دا چې دی د وفا اوله نشانه ده. او ډېرې داسې زموږ مېرمنې خوندې دي چې خپل د نارینو سره شانه به شانه کار کوي، دا هم د وفا اوله نشانه ده. لیکن په دا ټوله دنیا کې زه خو هم د مور سو زیات وفاداره به څوک نه وي. مور چې دا ستا بهترینه دوسته ده، پلار او مور، دا چې دی د دنیا سره بې وفا کېدی سي لیکن دا ستا سره بې وفایي نه سي کوي. خپل د مور او پلار زیات قدر کوي، ولې دا ډېره قیمتي او انمونه رښتې دي. د دې هېڅ نعم البدل نشته په دنیا کې. تاسو هر شی پیدا کوی سي، دیني خوندې، دیني وروڼه، هر شی، لیکن کم خپل مور پلار چې دی هغه تاسو نهسه پیدا کوي. نه په پیسو پیدا کېږي، نه په بازارو کې خرڅېږي. ولې؟ دا چې دی الله پاک یو غټ نعمت، یو غټه تحفه مې شته راکړې ده. د ټولو څه غټه وفاداره چې ده زه خو وایم مور ده، چې خپل د بچي سره هېڅکله هم بې وفایي نه سي کوي. وفا لازمي خپل په زړه کې ساتئ، خپل په تنهایي کې چې تاسو کښېنئ خپل ضمیر سره لږ ګاهېږي. خپل دننه انسان په دننه کې یو ماشوم ناست دی، نو دا ماشوم زه پوښتنه کوه چې ته چیرې ملامت یې. که ته ملامت یې نو ورڅ خپل معافي وغواړه، معافي لاره هم ستا هغه څه، بلکې خپل غلطي ور سوچوه که ستا د غلطي نوعیت څه دی. نو وفا ډېره ضروري ده. کله نه کله که تاسو غلطي سوې ده یا بل کس دا دغه کوي ریلایز کوي چې تا بې وفایي ورسره کړې ده، نو زه هم ورسه هغه غلط فهمیان یې، که غلط فهمیان یې پر ما بینس کې، که ستا نیت بل رقم وي یا د هغه سوچ بل رقم وي، هغه په بل رقم بل چا پوه کړی وي یا هغه بل رقم خپل په مایند کې سوچ کړی، نو دا غلط فهمیان یې لیرې کوي. نو زه خو هم د هرې وفادارې رشتې شاته اعتماد او بروسه ډېره زیات ضروري ده. که زه پر چا باندې بروسه نه لرم، اعتماد نه لرم، نو زه یې وفادارم نه یم. دا هم د وفا یو قسم دی. نو وفا مطلب څه دی؟ د وفا ډېر قسمونه دي. صرف دا وفا ده، وفا نه ده چې بس زه به د یو دوست خیال زیات ساتم نو دا وفا ده. لیکن ګلو کتونکو، په یو بل باندې بروسه، پر یو باندې اعتماد هم یو غټه وفا ده. ګرانو کتونکو، یو ښایسته غوندې سندره تیار ده وفادارو وروڼو او خویندو لپاره. راځئ چې غوږ سترګو سو. Shin Mangi.
ګلګتون کې زول بیا تاسو خبرونه کې شره خلاص هم یکن ډیر شسته سندرل تاسو باندې فن پرخاستی وی ګودرون خلن شبا ماشاءالله ستنن اوسمسته په غرو کې زمش کم کوچان ورونه کوچان خوند دي اوسم دی ګودر ته زی هغه زاګي سو بر اوړي دا زول وخت سم بخوند کوي سمره مینا ولا سمره محبت پر یو پیار شنی چای بناستی ولې نو کل به شوم چای به شي ولا پراغي باندې بد دی مجلسینه ولې کې نن سبا زم جوړونه ډیر یو بل ستور سیږي دی موبایل دی په کور کې شپش کسان ناس یې پر سره پر موبایل لګیای غټان خو غټان ماشومان هم لګیای ماشومان خو لکه چشپنجری هم پر موبایل باندې لګیای یو په خونه کې شپش کسان ناس دی در یو بل څه به خبره هي نو باید مو موبایل د ځان سره لږ کو لږ خپل د ځان سره وفا وکړو خپل د خپل د کور سره وفا وکړو خپل د مور و پلار او خپل د بچیانو سره وفا وکړو خپل د ګلۍ د همسایګانو سره وفا وکړو د یو چا مرسته وکړو د یو چا پر شا ورسو نو چې زه ټایم فالتو ځای کوم د دې بهتره ده چې اول زه وفا خپل در ځانه سره شو خپل د صحت خیال وساتئ خپل ورزش سټارټ کړئ ګرد شپه تاسو ناسیاس ببچی ګیم کوي او ګرد ورځ بیده یست نو دا خو زه خپل د ځانه سره لا وفادار نه یم کم انسان چې د ځان سره وفادار نه وي هغه به د بل څه وفادار سي کم انسان چې خپل د مور و پلار سره وفادار نه وي هغه به د بل انسان سره وفادار وي کله چې خپل د بچیانو وفادار نه وي هغه به د بل څه سره وفادار وي نو کوشش کوئ د وفا ډېر قسمونه دي نو دا هم په وفا کې راځي چې زه خپل د ځان خیال نه ساتم زه ول خپل بې وفایي خپل د ځانه سره کوم که زه خدای ته سجده نه کوم نو زه ول د خدای سره بې وفا یم دا هم په وفا کې راځي لیکن کم تکلیف چې تاسو خپله نه سي برداشوئ نه بل ته هغه تکلیف مه ورکوئ که د چا سره ښه نه سئ کوئ بد هم د چا سره مه کوئ که ښه خبره نه سئ کوئ نو بده خبره هم چا ته مه کوئ زه همیشه دا خبره کوم چې د غاښو سئ پوښتنه وکړه پر دا سوري د ژبې سئ پوښتنه وکړه چې د دو دېرش غاښو پر مابینځ کې ته څنګه ګزاره کوئ نو ژبې ورته ویل خپل د نرمي سه خپل د عاجزي سه نو ځان دومره نرم وساتئ چې په سخت حالات کې هم تاسو هغه دور هغه ټایم چې دی تیر کړئ دنیا فانی ده د دوه ورځ ژوند دی مرګ در باڼو نږدې دی لاندې دی بلکې د یو منټ بروسه نسته د یو انسان غه نو کوشش وکړئ خپل د ځان سره وفا وکړئ چې یا قبر ته چې موږ ځو هلته زموږ د هر شي حساب کتاب کیږي هلته زموږ حساب کتاب لږ کم سي او زموږ هغه دنیا ښایسته سي کوشش کوئ که بیکاره کور کې ناست یاست نور نه تبلیغ خواته راسئ سه روزه ولګوئ څلوېښت ورځې ولاړ سئ نو کوشش کوئ چې خپل ځان مصروف ساتئ وای شیطان چې دی ستاسو خالي دماغ باندې اټیک کوي نو دماغ زموږ خالي په فالتو سوچو کې کور ته ناست وي بیکاري بیروزګاري هم یو بې وفایي د خپل د ځان سره کار څه کار څنګه نهسه ډېر خلک وایي بیروزګاري ده که انسان وغواړي په روډ باندې ودرېږم هر شی خرڅوی سي نو کوشش کوئ وفادار دوست وپیژنئ کم وفادار دوست چې ستا سره دی هېڅکله هغه د هغې په وفا شک مه کوئ هغه د شک په نکاح مه ګورئ هغه ته په بدنیتۍ مه ګورئ هغه وی ګور چې دا څونه تاسو مخلص دی وای مت دی کې و ګنېګار هې کتنا یې دی کې تیرې سات وفادار هې کتنا که ګرد خلک شولې نو دلته به ګرد ملایکې ګرځېدلې انسانان به نه ول انسانان چې دي الله پاک اشرف المخلوقات جوړ کړي دي لیکن غلطي د انسان څه کیږي انسان چې غلطي نه کوله نو ګرد به ملایکې ولې یو بل ته موقعه ورکوي د چا څه غلطي وسوه نو د معافۍ لاره پر مابینځ کې کښېږدئ نو دا هغه هم یوه وفا ده که ته خپل دوست معاف کړې که ته خپل کوروالا معاف کړې سوله وکړي د سوله رحمي څه کار واخلې کم خوندې چې خپل د کورو سره لیرې دي یا ورونه چې خوابه دي باید یې آپس کې سوله وکړي د یو بل سره وفا ډېره زیات ضروري ده ولې مابینځ کې چې دي هغه بچیان دي د بچیانو ژوند مه تباه کوئ کوشش کوئ چې څومره تاسو یو بل ته موقع ورکوئ سي ورکوئ یو ټلیفون کال پر لاین باندې موجود دی راځئ ګورو ورسو پر د کم ځای نه دی اسلام علیکم پی ټي وی بولان وعلیکم السلام ګران قدرمند ورور خبرونه کې شراغ لاس درته وایم ستاسو ښایسته نوم څه دی تاسو د کم ځای نه یاست نجیب الله غازی مولنده نجیب الله ورور خبرونه کې شراغ لاس درته وایم د وفا په عقل باندې څه ویل غواړي وفا خو موږ ته په کوټه نه کوي یار په څه په بل یاد وسر وفا نه کوي کوي زوی دې د مور پر وفا نه کوي بالکل دا چې بخره دې بالکل وفا نه دا کوي پر خپل ځای باندې بالکل تاسو د چا سره وفا کړې ده بالکل ما زم خپل مور سره وفا کړې ده دې زبردست ماشاءالله نور تر اخره پوره مر سوال کې د سر مرګ پوره مر سوال کې د وفا مو سره کړې ده ان شاء الله فابد کړې ده مننه ماشاءالله لیازه مو د نور هم دا سوال کوي چې کار انسان د انسان سره وفا یې تر سره ورسي چې که دوست یې که مور یې که د ورور ته وي که د یو همسایه ته وي ماشاءالله بالکل ستا خبره ماشاءالله ما ته ډېره خوند راکړه ولې ما هم د مور د قبره پورې ورسول د مور پلار سره ما هم وفا کړې ده
بس ان شاء الله بیا په دنیا هم کامیاب او په آخرت کې هم کامیاب وي. ان شاء الله ان شاء الله. ډیر ښه خبره دی وکړه. یو جهان مننه چې تاسو ټلیفون کال وکړ. یو جهان مننه. شکر الحمد للہ خپل د بچیانو سره وفا کړی ده، خپل د کور والا سره وفا کړی ده، خپل د مور و پلار سره وفا کړی ده، خپل د دوستانو سره وفا کړی ده، د هر هغه انسان سره چې زما سره یو سلام دعا ما وفا کړی ده، لیکن هر وار چې په وفای سوی ده دا هغه خواسه سوی ده، زما د خوانه ده سوی دی، ما ته شرمنده دي، زه دی ته نه یم شرمنده، ما کله چاته کډی نه دي کیندلې، ما همیشه خپل ځان مخلصه او صفا ایشه دي. ګلو کتونکو د خبرونه ټایم بالکل پای ته رسیدلې دی، دا ټایم ما ته زما ټوله ټیم ته راکړه اجازه ده، بلې خبرونه پورې خپل ځان او خیال ساتي، خپل د ماشومان خیال ساتي، موږ په دعاو کې یاد ساتي، شوره شش پاولري د الله پامان.